یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو، ژوندون سهار خپرونه په ژوندۍ بڼه باندې ګوري. خپرونه ستاسو خپرونه ده، مخکې مو یادونه وکړله چې مېلمه به راسره وي، خو د خوشحالۍ زیاده ده چې مېلمه راورسېد. البته سهار وختي کې د لوګر ولایت نه دلته راغلی نو مولوي صاحب نجیب الله قریشي صاحب راسره په نننۍ خپرونه کې مېلمه دی ژوندون سهار کې. الله دې خوشحاله او آباد لري چې دوی راغلل. مصروفیت یې هم ډېر و، خو بیا هم رسیدګي وکړه. ډېری زموږ ستاسو هغه وګړو او هغه افغانانو یادونه هم همدا وه چې باید تاسو یو چارواکي له ځان سره مېلمه کړي تر څو زموږ پښتنو ته ځواب ووایي. نو موږ به هم کوښښ دا کوو چې په آینده خپرونه کې داسې مخور کسان له ځان سره مېلمانه کړو تر څو ستاسو پښتنو ته ځواب ووایي. مولوي صاحب ښه راغلاست درته وو، او الله دې وکړي چې ښه سهار به مو پیل کړی وي. مننه کوم، مننه کوم وروره. لومړی تاسو ته ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، او تاسو نه مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړو په دې وخت کې. مو تاسو موږ ته وخت راکړو، تاسو سره مېلاو یاسو، مننه کوم وروره. کوره بد خوشحاله اوسئ مولوي صاحب چې راغلی خپرونې ته. د که په سر کې راته دا وایي چې د اسلامي امارات له راتګ سره په لوګر ولایت کې، بل خصوص په محمد اغې ولسوالۍ کې، هم نیتی وضعیت کې څومره تغییر راغلی دی، او د خلکو همکاري اوس د اسلامي امارات سره څومره ده؟ الحمدلله، نو اوس خو الحمدلله د وخت د تیر وخت نه الحمدلله اوس امنیت ډېر ډاډمن ده. تاسو کولی شئ چې د نږدې نه هم حالات ووینئ. اوس خو الحمدلله د لوګر په ولایت کې په عموماً کې امنیت ډېر تامین ده. عام خلک ډېر ښه خوشحاله دي، زموږ نه ډېر راضي دي. بالخصوص دغه د محمد اغې په ولسوالۍ کې موږ یو ترتیب د نظامي اصولونه درلوده چې دا ولسوالۍ مو په حوزو تقسیم کړله. تقریبا زموږ په ولسوالۍ کې لس حوزې دي چې هر حوزه کې مو مسؤلین ټاکلي دي. نو الحمدلله اوس خو امنیت بیخي منظم ده، هېڅ مشکل نشته خلکو سره. ستونزه نه ده، الحمدلله ډېر منظم سیستم دی تر اوسه. کوره بد خوشحاله اوسئ. مولوي صاحب، په تېر دولت کې لویې لارې، که د کابل نه څوک کندهار ته تلل، یا د کابل نه هرات ته تلل، یا د کابل نه دغه کومې لویې لارې چې دي، د کابل لوګر نه او د لوګر نه بېرته، لارو کې ډېرې ستونزې وي. ډېرې وګړي ورسره په ستونزو لاس او ګرېوان وو. اوس وضعیت څنګه دی او خلکو ته څه ډاډ ورکوئ؟ الحمدلله خلکو ته هم معلومه ده، ټول ولس د دې نه خبر ده. الحمدلله زموږ د شهره پوستې ټولې منظمې دي او فعاله دي. تر اوسه پورې چې د اسلامي امارت چې کوم واک ته رسېدلی ده، د هغې نه راوروسته لوګر ولایت کې به انشاءالله تاسو داسې پېښې شاید نه یاستئ چې هلته د خدای ناخواسته په عمومي شهره باندې چا ته څه مشکل جوړ شوی وي. الحمدلله په ټوله شهره کې زموږ امنیت منظم دی، او هلته شهره پولیس ولاړ دی، شپه ورځ ګزمه وي، بېخي الحمدلله امن. انشاءالله داسې یوه پېښه نشته چې د هغې څوک شاید اوسېږي. نو الحمدلله اوس امنیت بېخي امن دی، منظم دی، هېڅ مشکل نشته انشاءالله. کور آباد خوشحاله اوسئ مولوي صاحب چې راغلي وئ خپرونې ته، او خپرونه به لا ښایسته کېږي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. خصوصا په ولسوالۍ کې او په ټول لوګر کې کوم خدمات ستاسو مثال ډېر فعاله دي؟ نو اوس خو الحمدلله دغه د محمد اغې ولسوالۍ بالخصوص د ټول لوګر په سطحه درته وایمه، نو داسې یو ترتیب دی چې هلته الحمدلله په هر ولسوالۍ کې اصول معلوم دي. امیر جنایي وي، امنیه قمندان وي، دغسې د ولسوال په شمول باندې هر شعبه، هر اداره فعاله ده، خپل کار کوي. دغسې د محکمو ادارې دي، د قضا ادارې دي، ټولې فعاله دي، کار کوي. نو الحمدلله خلکو ستونزو ته ټول رسیدګي کېږي، هېڅ مشکل نشتئ. خلک په عامه فضا، په ارامه فضا کې راځي، خپلې ستونزې له مسؤلینو سره شریکوي، او مشکلات نشته. الحمدلله خلک ډېر زموږ ناراضي دي. نو دغه ولسوالیانو تاسو ته معلومه وي چې کله دغه نظام ړنګېده، تېر نظام ړنګېده، نو دا ولسوالۍ او د ولایت مقام یې موږ ته په داسې حال کې پرېښو چې هلته ادارې ډېرې ګډې وډې وې سره. هغه نظام کې ډېر فساد و، خلک ډېر ناراضه ول، د چا مشکلاتو ته رسیدګي نه کېدله. نو داسې د داسې فکر شاهد وي چې د لسو کلو مشکلات هلته چې یو حقي مسلې وي هلته فرتې دي. نو اوس الحمدلله زموږ محکمه او قضا فعاله ده، خلکو ته رسیدګي کېږي. نو خلک زموږ نه ټول راضي دي، زموږ ټول ادارې فعاله دي، او د خلکو مشکلاتو ته په ټوله معنا باندې رسیدګي کېږي. انشاءالله ټول ادارې مو فعاله دي، خلک ډېر زموږ نه راضي دي، انشاءالله مشکل نشته. کور آباد خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه، آباد اوسئ. په تېر دولت کې چې کله به چا یو کار کوو، یا د پاسپورټ ریاست یا تذکیرو ته تلو، یا نور دولتي کارونه، نو واسطه او زورواکي او دا ډېره زیاته وه. صحیح ده. اوس په کومه
نو الحمد لله د اسلامي امارات پالیسی او هر څه ټول دنیا ته معلوم دي، بالخصوص د افغانستان خلکو ته معلوم دي چې په اسلامي امارات کې دا شی نسته. د موږ په اداره کې نه زورواکیسته او نه رشوت شته، انشاءالله داسې شی به نه څوک وویني او نه لیدل شوي دي. نو اسلامي امارات هغه څه دي چې د دوی نظام د الله او د الله د رسول په اصولو باندې روان وي او د شریعت په رڼا کې روان وي. داسې شی به بالکل انشاءالله د داسې پېښې به څوک شاید نه شي چې په هغې کې یا زورواکي اوسي یا د داسې اوسي چې هلته د واسطه بازي وي یا د پیسو کار واخیستل شي. دا شی به انشاءالله نه وي. نو خلکو ته موږ پوره اطمینان او ډاډ ورکوو چې داسې شی به انشاءالله نه پېښېږي. کور آباد، خوشحاله اوسې. عمومي یو بله پوښتنه ده مولوي صاحب محترم، زه خپل اړیکه راخلم په خپرونو کې او زما خبرې نه دي، دا د ولس خبرې دي. ولس چې موږ سره اړیکه نیسي بیا د هغوی ستونزې او نظرونه په خپرونه کې له ځان سره لرو. خو د دوو ولایتونو نه البته د یو یو ولسوالۍ نه شکایتونه کېږي چې په تیر دولت کې البته په کونړ ولایت کې سرکانو ولسوالی کې او خپله په بلخ کې په دغه ولسوالی کې ډېری هغه وګړي طالبان چې دي، دوی چې په تیر دولت کې که څوک په اردو کې یا پولیسو کې وو هغه خلک خپل کورونه پریښې دي، راغلي دي نورو ځایونو ته. خو بیا هم هغه خلک راځي ورته وایي چې زوی مو چرته دی یا ورور مو چیرته ده، دا موږ ته پیدا کړه، که چیرته نه پیدا کوئ موږ ته روپۍ راکوي، 15 زره یا 5000 روپۍ په کور باندې ږدي او دغه روپۍ ترې اخلي. نو ستاسو دغه خلکو ته پیغام څه دی؟ موږ چې د مولوي صاحب مفتي صاحب خبرې واورېدلې، د کمیسیون مشر، واقعا چې ټول افغانان هغې د خبرو ته لبیک وکړه، که په داخل کې وو که په خارج کې، زموږ استاس افغانان اوسي ډېرې تشویق کړه. البته دغه خبرې ما تقریبا بار بار څو دپې واورېدلې، ډېر خوند یې راکړ، ډېر واضح الفاظو د چا مثال ټلیفون مه تالش کړي، د چا شخصي حریم ته مه ورځئ، څوک مه پازبوئ، ولس په غېږ کې ونیسئ، ولس ته لاس ورکوي، ولس ته خدمت وکړي، موږ خادمان یو. دغه خبرې کړي، البته دا خبرې موږ بار بار اورې. دغه خلکو تاسو پیغام څه دی صاحب؟ مننه کوم وروره. نو خبره دا شی ده چې دغه د افغانستان ولس چې د افغانستان له اسلامي امارت سره په تیرو 20 کلو کې د دغه تیر اشغال په مقابل کې څومره همکاریانې کړي دي، یعنی باور وکړه چې دا د نه هېرېدو قربانیانې دي. نو د ولس قربانۍ په ټول عمر باندې موږ نه ویرو. البته د اسلامي امارات پالیسي دا نه ده، په عموما کې زموږ د کمیسیونو لخوا نه، زموږ د مقامو لخوا نه، موږ ته بار بار دا خبرې سوي دي، موږ ټول فوج ته دا خبرې کړي دي چې ولس زموږ ولس دی او موږ د ولس یو. نو داسې شی به بیخي نه پېښېږي. زموږ سیاست او پالیسي دا نه ده چې خدای ناخواسته د ولس سره دي داسې څه وشي. په عموما کې که درته خبره وکړمه، د تېر نظام کې چې چا کار کړی، وظیفې کړي دي، نو د امیرالمؤمنین لخوا نه ورته عمومي عفو سوې ده، د هغه فرمان دی موږ ته. او کله چې امیرالمؤمنین ورته عفو وکړله، هیڅوک حق نه لري چې د یو چا کور ته ودرېږي، د یو چا دروازې ته ودرېږي او یا چاته داسې یو خبرې وکړي چې خدای ناخواسته هغه ناراض شي یا تهدید کړي. دا شی د امارت په پالیسي کې نشته، زموږ په نظام کې نسته، زموږ په مقام کې نسته، دا شی نه لیدل کېږي. که چېرته احیانا داسې یو څه پېښ شوي وي، طبعا ولس ته منطقه ده، خلک شخصي تضادونه لري، نو په عموما کې خلک داسې وي چې د یو نظام رنګ بدای کوي، د اسلامي امارات پورې تړي دا شی. خو دا شی د امارت په پالیسي کې نسته، په سیاست کې د امارت دا شی نسته. خو د افغانستان خلک دي طبعا په ولس کې، په کلي کور کې خلک مشکلات لري سره، شخصي غرضونه وي، یو څوک راپورته کېږي، یو چاته یو اختار یو شی ورکوي، خو رنګ په دې معنا ورکوي چې زه یو طالب یم یا یو مجاهد یم، نو رنګ بدای د امارت کوي. خو په عموما کې دا شی نسته. یو ورځ چې امارت چاته عفو اعلان کړی وي، په هغې کې بیا داسې شی نه پېښېږي چې انشاءالله چې یو څوک بیا سره له دې چې عفو ورته شوي بیا د یو چا کور ته ودرېږي یا ورسې هغه ته داسې یو تهدید او اختار ورکړي چې ته پیسې راکړه. دا شی بالکل زموږ نه په سیاست کې سته، نه په پالیسي کې سته. الحمدلله موږ مسلمانان یو، او چې یو ځل مو چاته عفو وکړله، د امیرالمؤمنین لخوا عفو وسوه، ورته هغه چې هر څوک زموږ لخوا ورته عفو ده، افا ټول ټول فوج ته، ټول امارات ټول فوج ته دا خبره بار بار شوې ده چې موږ د چا سره چې په دې نظام کې کار کړی وي، د امیرالمؤمنین لخوا ورته عفو شوې ده، موږ ورسره مشکل نه لرو په هېڅ معنا باندې. خو یو شی ده چې د افغانستان خلک شخصي مشکلات لري په کلي ولس کې، نو راپورته کېږي، دا خپل شخصي غرض په خاطر باندې یو چاته تهدید کوي، ورکوي یا اختار ورکوي ورته، نو په دې معنا چې دوی خپل ځان ته برات ورکوي. نو د امارت د رنګبدي دپاره یو څه داسې تړي چې یاره زه خو د امارت کس یم، خو داسې شی په امارت کې نسته. الحمدلله موږ نه دا شی لیدلی، او ولس ته هم ډاډ ورکوو چې د امارت په پالیسي کې دا شی نسته. په عموما کې عفو سوې ټول ولس ته، چې هر څوک دې زموږ غېږ ورته خلاصه ده. بار بار موږ دا خبره کړې ده چې دا ولس زموږ ولس ته، او موږ د دې ولس یو. موږ د ولس قربانۍ په ټول عمر نه ویرو،
یقینا چې دی ولس موږ سره کوم همکاران یو کلی دی تیر اشغال په مقابل کې د نه هیریدونکو قربانیان دي. نو موږ ولس ته ډاډ ورکو، اطمینان ورکو چې موږ تاسو په خدمت کې یو، که هر چیرته تاسو یاستئ خارج کې یاستئ، یعنی په پوره اطمینان سره راتلای سئ خپل وطن ته، په خپل وطن کې په حرامه فضا کې زندگی کوئ سئ، خپل کاروبار ته ادامه ورکوئ سئ. داسې شی به انشاءالله تاسو په ټول عمر د امارت پالیسي کې ونه وینئ انشاءالله. کور آباد مولوی صاحب، علم خوشحال لره چې په واضح ټکو باندې مو خپل ولس ته پیغام وویو. کور مو آباد، خوشحاله اوسئ. ولس به هم خوشحاله شوی په دې خبره باندې، ځکه چې دغه څومره اړیکې دي چې موږ ته راځي. موږ هم کوښښ کوو چې اړیکه ونیسو تر څو دغه ستونزې رسیدګي وسي. موږ بار بار یادونه هم کړې ده چې او اسلامي امارات هم بار بار په خپلو خبرو کې زبیح الله مجاهد یادونه کړې ده چې موږ هیڅ چا ته اجازه نه ورکوو یا ځوانان زموږ دغه قدرونه چې کوم دي، یا د هیواد نه بهر لاړ شي، چې یا د دشت د خوراک شي، او یا د سمندر د مایانو د خوراک، یا د سرحد د مرمۍ خوراک شي، وطن کې به پاتې کیږي او دا وطن به په ګډه سره جوړو. او یو ډله وي چا ته اجازه نه ورکوو چې داسې څوک استفاده وکړي. او کمیسون چې کوم ځایونو ته تللی، تقریبا وزارت داخلي خپل راپور کې یادونه کړې وه چې تقریبا تر اوسه پورې دې لیکو ته چې کوم مجاهدین تللي وو هغه حقدار چې وو هغه پاتې دي، او څوک چې مثال خلک ځورې دغه کوي 200 نفر یې دوی ویستلي دي. دا کار زموږ دپاره د ولس هم د خوشحاله کېږي چې مثال دوی خوشحاله واوسي تر څو داسې خلک نه چې څوک ونه ځورې. کور مو آباد، خوشحاله اوسئ چې راغلې خپرونې ته. کور آباد نور راته ووایه چې خاطرې به هم لري، یو جالبه خاطره دې هم راته ووایه. په آینده کې پلان څه لرئ مولوی صاحب؟ بس نو په زړه کې مونږ دغه یو ارمان و چې الله ربالعزت دې زموږ په ژوند باندې اسلامي نظام راولي، او الله ربالعالمین دې اسلامي امارت حاکم کړي په افغانستان کې. یقینا چې په افغانستان کې سخت مشکلات تیر شول په دا شلو کلو کې، دا ولس ډېر وځورېده، ډېر وکړې ده. نو په ژوند کې مو دغه ارمان و چې الله ربالعزت دې زموږ په ژوند باندې په افغانستان کې یو اسلامي نظام راولي، او د قرآن حاکمیت دې راسي پکې، او د زموږ د سپېڅلو شهیدانو قربانۍ دې الله ربالعالمین نه ضایع کوي. نو الحمدلله هغه څه مو چې غوښتل الله راکړل، شکرګزار یو د خپل رب نه. نو امید مې همدغه دی چې په افغانستان کې دا اسلامي نظام دوامدار شي او امن راشي، او دا ولس مو چې چیرته په خارج کې دا ځورېدلی کړېدلی چې هغه هم بیرته خپل وطن ته راوګرځي، او دا وطن مو آباد او سوکاله وي. د دغه په ارمان او امید و الله رب العالمین دې تل سوکاله او آباد لري دا نظام او دا ملک. کور آباد، خوشحاله اوسئ. ستاسو د پیغام نه ډېره زیاته مننه. آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ. موږ چې دعوه کوو چې دا وطن دومره غني دی، موږ مثال زیرمې لرو، قانون لرو، دې تعلیم ته ضرورت ده چې ځوانان تعلیم وکړي. او زموږ هیله هم دا ده چې اسلامي امارات داسې دغه کوم قانونونه چې موږ او تاسو لرئ، سره چې وخت راباندې تیر شي او هر څه پاتې شي، چې خدای ناقصه بیا زموږ لاس نورو هیوادونو ته اوږد نه وي چې موږ سره مرسته وکړي. هر څه لرو په دې وطن کې. کور آباد، خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. که د پاسپورټ په اړه باندې وغږېږي را سره چې پروسه څنګه روانه ده په لوګر ولایت کې. ډېر زموږ ستاسو د لوګر وګړي په سعودي عربستان کې او په دوبۍ کې دلته اوسي، او بیا پاسپورټ ډېر ضرورت لري. څنګه روانه ده پروسه تر دې دمه؟ او الحمدلله اوس ترتیب ورته برابر ده، انشاءالله مشکلات نشته. نو اوس لوګر په ولایت کې تقریبا ډېر ښه په یو منظم ترتیب باندې کار روان ده. نو ولس راځي ښه په آرامه فضا کې خپل مشکلات حل کوي. هغه د پاسپورټ کوم مراتب چې دي دی کوي، عملته انشاءالله هیڅ مشکل نشته. ډېری خلک اوس په ولایت کې راځي دي دې په خاطر چې په کابل ولایت کې اجتماع ډېر رش و، نو خلکو رسیدګي نه شوی کولی. ډېر وخت به اوښته، نو په دغه خاطر باندې عمارت ترتیبونه برابر کړل په ولایتو کې. الحمدلله لوګر په ولایت کې هم ډېر یو منظم سیستم ورته روان دی، او ډېر ترتیب باندې خلک راځي او خپل کار په مخ بیا انشاءالله. ماشاءالله، بس دا د خوشحالۍ خبره، ځکه ډېری زموږ ستاسو ورونه چې د سعودي نه راغلي دي په وخت په تېرېږي، دلته تحولات راغلل، بیا نو دلته دوی درې میاشتو دپاره یا شپږو میاشتو دپاره په رخصتۍ راغلي وو، هغه رخصتۍ هم پوره شوه، یا وخت پاتې وي یا پاتې نه وي. نو دا یو نیک اقدام دی چې کار روان دی. کور آباد، خوشحاله اوسئ. نور د خلکو نه مو غوښتنه څه ده چې څه وکړي دې برخه کې؟ همدا نیت په برخه کې داسې خلک وګوري چې هم وطن ته زرناک وي، هم کلي خلکو ته، هم تاسو ته څه کول پکار دي؟ خلکو ته پیغام څه دی؟ بالکل، بس دا خو یو معلوم خبر ده چې د یو نظام
د ملاتی رول سوی کلم چې یو نظام حاکم وي او هغه نظام دوامداره پاتې کیږي او د امنیت په برخه کې چې څومره همکاري ولس کوي سي بل څوک یې نشي کولای چون دا ولس داسې یو ولس ده چې که په افغانستان کې د هر وخت دپاره سړی سوچ وکړي چې څومره مفسد خلک پیدا شوي خو له دې ولس سره پیدا شي په دې ولس کې جای پیدا کړي که چېرته ولس ته یو نظام همکار شي او د نظام تر شا ولاړ وي نو یو مفسد انسان هېڅ وخت هلته جای نه لري نو زه د ولس نه دا غوښتنه کوم چې که چیرته ستاسو په منطقو کې هر چیرته د هر ولایت په هره منطقه کې داسې یو څوک پیدا کیږي چې هغه امنیت اخلالوي او یا دا معنی چې دغه نظام ته خنډ ګرځي نو د دوی کوشش باید دا وي چې د نظام له مسؤلینو سره په رابطه کې شي تر څو هغه خلک هلته رسیدګي وکړي عمارت کسان او هغه مفسد خلک ونیسي نو د ولس همکاري ډېره ضروري وي د یو نظام د ملا تیر ولس وي نو ولس تر کوم حده پورې همکاري کوی سي بل څوک یې نشي کولی نو د ولس نه زموږ دا غوښتنه ده چې په هر ځای کې په هر کلي په هره منطقه کې داسې یو مشکوک کس یا څوک لیدل کیږي چې هغه د نظام او د دې خاورې مخالف وي نو غوښتنه مو دا ده چې زموږ سره په رابطه کې وي او همکاري وي د ولس همکاري ته زموږ ضرورت ده ولس موږ سره همکار پاتې سوی نه او په آینده کې هم همکاري غواړو چې زموږ سره همکار پاتې شي کور آباد ډېره مننه مولوي صاحب چې راغلی وي خبرونې ته به د ښایسته لوګر نه راغلی خوشحاله اوسئ زه کله نا کله وایم چې الله تعالی داسې هوا راکړې ده او داسې وطن یې راکړی چې ډېره کمه نمونه به په نورو هیوادونو کې وي که څوک د چا کابل نه چا راسیا ته ځي هوا تغیریږي خلک یې تغیریږي او خلک ځان ته لهجې او ځان ته فرهنګ او ځان ته ښکلا لري که بیا لوګر ته ځي د لوګر نه پکتیا ته ځي همداسې ښایسته خوست ته او بیا پکتیکا ته نو هم هوا بدلیږي او هم خلکو کې مینه ډیریږي نو بیا ورور اړیکه نیولې وه چې ماشاءالله په لوګر کې ډېرې دښتې لرو ډېرې ښایسته دښتې لرو ښایسته نو هیله مو د اسلامي امارات نه دا ده چې هغه دولتي دښتې چې زموږ خلک اوس د فقر ډېر چغې وهي چې والله فقر دی او دا لمنه په ټول افغانستان کې غوړېدلې ده خو په سیمو هیوادونو کې هم قیمتي شته دی وړه قیمته دي بوره قیمته ده هغوی هم دغه چغې وهي خو د دې په هیله چې په دې وطن کې دغه کومه قیمتي چې ده په خیر سره دغه لمنه غونډه شي او زموږ هیوادوال په خوشحالۍ ژوند وکړي نو هغې یو نظر وړاندې کړی او په خپرونه کې اړیکې نیولې وه چې دومره دښتې په نورو ولایتونو کې لرو لکه نیمروز کې شته دی په فراه کې شته دی په هلمند کې شته دی دغه کوم ولایتونه چې زموږ ستاسو یا شمالي ولایتونه په کندوز کې مزار شریف کې چې داسې یو زمینه برابر شي چې دې کې کښت وشي چې زموږ هم دهقانان ورونه ورسره دغه شي په کار کې دغه وي مصروف وي د داود خان د وخت یو خبره وکړله چې په داود خان وخت کې قاطي راغله خو یوه کامه یوه ولسوالي د کامې چې په غنم پکې وکرل کښ شو خو ټول افغانستان ته هغې غنم ورکړل چې داسې په آینده کې څه پلان لرئ لوګر ولایت دغه ته بلکل خبره دا ده چې د افغانستان د ولس غوښتنې دي خو زموږ نظام ټولې دنیا ته معلوم شو چې دا تقریبا څلور میاشتې کېږي چې راغلی په دا څلورو میاشتو کې هر شی نه کېږي په دا کم وخت کې خو داسې دومره امید او علم شته انشاءالله چې د لوګر ولایت چا چې لیدلی دی یقیني چې داسې ځمکې لري چې هلته ډېرې دښتې دي چې هغه دولتي دښتې دي تر ډېره حده پورې شاړې پاتې دي خو دا چې په افغانستان کې په کلونو کلونو جنګ تیر شوی دی داسې یو نظام نه ده پاتې شوی چې هغه دې ولس ته په پوره اخلاص باندې خدمت وکوي نو زموږ خو انشاءالله امید همدا دی چې دا نظام به دوامداره وي او دې لکه داسې ځمکې چې په لوګر ولایت کې ډېرې دښتې دي نو انشاءالله ارزو مندا دی چې دا به هغه څه ته رسوو چې دغه دښتو کې به کرنې کیږي د ولس لپاره به خدمت کیږي خو دا چې ټیم به اخلي تر اوسه پورې زموږ نظام نوی دی نو انشاءالله ټولو شیانو ته به رسیدګي کیږي د دې ولس لپاره چې کوم خدمات وي هغه به په ټوله معنا انشاءالله اسلامي عمارت د چانه نه درېږي چې څه مو وسي هغه به انشاءالله ټول کوو ورته امید شته انشاءالله چې دغه دښتې داسې ځایونه چې په ټول افغانستان کې شاړ پاتې دي الله رب العالمین به دا ټول ودانوي انشاءالله دا به ودانوي او دا به زرغونیږي انشاءالله د دې ولس مینه به پماتیږي انشاءالله کور آباد مولوی صاحب رابه شو محمد اغي ولسوالۍ ته ستاسو د راتګ سره چې تاسو هلته یوئ څه مو کړي تر دې دمه پورې په دې څلو ورځو کې یو سلو دوه درې څلور ورځې چې تېرېږي درې څه مو کړي تر دې دمه پورې موږ خو الحمدلله خپل وخت ټول کړی دی زموږ مسؤلینو زه محمد اغي ولسوالۍ چې په ابتدا کې موږ ورته راغللو نو ولسوالۍ ډېره شاړه وه د تعمیر قدرته وایم چې تعمیر د خپل د ولسوالۍ تعمیر ډېر ودانۍ خرابه سوې وله رنګ روغنه ډېر خراب و نو محمد اغي ولسوالۍ مو ترمیم کړله ډېر یو ښایسته رنګ ورته ورکړلو مکمل ولسوالۍ مو ترمیم کړله د هغې هغه ودانۍ مو بېرته جوړه کړله دغه رنګ باندې د ولس سره زموږ تقریبا داسې
پروژې دي چې هلته دا اوس فلحاله د کلیو په کورو کې تقریبا د سرکو کارونه دي چې د بعضې کوڅې دي په دې باندې مو کارونه شروع کړي دي او هغه کومې کوڅې چې دي کوم کارونه چې پاتې وو هغه به انشاءالله داخل دي کلو کې چې کوم سرکونه دي هغه به ورته پخیږي. همدارقم د موسساتو کارونه دي پروژې دي چې کارونه نیمګړي پاتې وو نو الحمدلله اسلامي عمارت اوس بېرته هغې ته ادامه ورکړې ده. بعضې دغه د زراعت په برخه کې چې کوم کارونه دي نو لکه ولس د زراعت مشکلات ول دغه بیالي او د شیانو دپاره په لختیو کې هغه ترتیبونه بېرته روان شوي دي. کار ورته روان ده، ولس موږ نه ډېر راضي ده. نو روان ده کار په ټوله معنا باندې په ولس کې چې هغه کوم ترتیبونه نیمګړي پاتې وو هغه روان دي ورسره انشاءالله. په کلي کور کې چې کوم کوڅې دي د هغو فخېدلي دي، همدارنګه بیالي او د شیان دي د زراعت په برخه کې هغو ته هم کار روان دی. نو هغه خپل وس مو کړی انشاءالله کار روان دی، وس مو روان دی. کور آباد. مننه مولوي صاحب، خوشحاله اوسئ چې راغلی خبرونه ته. اخیری پوښتنه بیا به پیغام لیدونکو ته ووي. مولوي صاحب، زموږ هر ولایت چې دی قرغه او پغمان ده، په زړه کې د داسې کوم ولایت ډېر ارمان و چې هغه وویني د خپلو دوستانو سره ملګرو سره لاړ شي او سره کښېني او چکر دپاره؟ کوم ولایت دی ډېر د خوښېږي په دې وطن کې؟ بس ما په زړه کې خو ارمان د تقریبا ډېرو ولایتو کې ګرځېدلی یم، خو یوازینی ولایت چې نه و مې لیدلی او ارمان مې همدا و چې ویې ګورم هغه د پنجشیر ولایت، چې په تېرو څلوېښتو کلو کې هلته داسې مبسط خلک ول چې زموږ هغه عقیده و زړه هم نه غوښتل چې هسې خلکو ته دې ورسو، هسې جي ته دې ورسو، ځکه هلته داسې یو حاکمیت و چې هغه د اسلام سره ډېر مخالف حاکمیت و هلته. نو زما زړه کې ارمان دغه و، هیله مې دغه و، ارزو مې دا وه چې د پنجشیر یوه شنه دره وګورم او هغه هم زموږ د دې ملک ولایت دی او هغه ځای وګورم. نو الحمدلله د فتح په راتګ سره چې موږ افغانستان فتح کړ، نو د افغانستان په ډېرو ولایتو کې مې چکر ووهه او یوازې د زړه ارمان مې دا و چې په افغانستان کې د پنجشیر ولایت وګورم. کور آباد. په آخر کې پیغام لیدونکو ته څه پیغام لري مولوي صاحب؟ مننه کوم. بس لیدونکو ته زموږ دغه پیغام دی چې کوم ورونه د افغانستان ځوانان چې په دغه درې څلور میاشتو کې چې له افغانستان ووتل لاړل، یقینا زړه مې ډېر پرې بدیږي او هغو ځوانانو ته مې پیغام دا دی چې دغه ستاسو ملک دی او دا تاسو ته ضرورت لري، دغه نظام تاسو ته ضرورت لري. یو ځوان مې نه لورېږي چې په خارج کې د یو داسې چا تر لاس لاندې کار کوي چې هغه په هیڅ معنا باندې په اصلیت کې د اسلام په اړه وایم چې هغه به بیخي په عقیده کې د دوی سره جوړ نه یو، دی به د یو چا د لاس لاندې کار کوي. نو هغه ځوانانو ته مې دا پیغام ده چې راسئ خپل ملک ته او دې ملک ته خدمت وکوئ، دا ستاسو نظام، دا ستاسو ملک ده. نه مې لورېږي چې په خارج کې زموږ ځوانان داسې د خوارۍ او زارۍ وخت تیر کړي، دا مې نه لورېږي. نو ځوانانو ته مې دا پیغام ده چې بېرته راسئ خپل ملک ته او د خپل ملک خدمت وکوي، او عام ولس ته مې دا پیغام ده چې د دې نظام ملاتړ وکړي او زموږ سره همکار پاتې شي. ستونزې به وي، مشکلات به وي، غریبۍ او فقر به وي، خو لله الحمد دغه یو شی دی چې الله رب العالمین د اشغال نه خلاص کړلو، د کفارو له تسلط نه خلاص کړلو. دا یوه غټه بریا وه د افغانانو دپاره په عموماً کې چې الله رب العزت د دغو کفارو د دغو د اشغال د دوی د حاکمیت نه خلاص کړلو. الله رب العالمین موږ تاسو ته یو استقلال راکړ، یو اسلامي نظام یې راکړ، د دې شکریا ادا کول پکار دي. نو که چیرته په وطن کې څه ناڅه فقر وي، غریبي وي، خو انشاءالله امید شته چې دا هر څه به ختمیږي، دا شی به هم ختمیږي. نو ولس ته مې دغه پیغام ده چې د اسلامي عمارت ملاتړ وکړي او د دوی سره اوږه په اوږه ودرېږي، د دې ملک خدمت وکوي او د مجاهدینو د امنیت په باره کې ټوله معنا باندې کومک ورسره وکړي. ولس ته مو دغه پیغام دی. کور آباد. خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونې ته او هغه وخت خدای نور نه راولي په دې وطن کې چې زموږ استاسو خویندې میندې د خپلو بچو په قبرونو باندې وژاړي. کور آباد. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه. لیدونکو، مولوي صاحب نجیب الله قریشي صاحب راسره میلمه و په خپرونه کې چې تاسو د دوی خبرې واورېدلې. کور آباد، هر کله راشي الله هم خوشحاله لره. لیدونکو، زو لنډې شان دمې ته دمې نه بعد خپرونه مه هېروئ. په خپرونه کې به ستاسو ستونزې او ستاسو نظرونه له ځان سره ولرو. د آباد افغانستان په هیله، وزو لنډې شان دمې ته.